سلامونه ګران دوستانو، هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله بیاست. ګران دوستانو، زه محمد الله همدرد او تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل ټیکنالوژي زده کړه. دوستانو، په دغه ویډیو کې تاسو ته ما دغه طریقه راوړې ده چې د مسنجر درې پټ رازونه تاسو ته ما راوړي دي. هیله لرم چې دغه رازونه به ستاسو خوښ سي او دغه څخه باید تاسو ځانونه خبر کړئ. ډېر ملګرو ته پته شته او دا رازونه ورته معلوم دي، ډېر ته هم نه دي معلوم. ډېر خوندور رازونه دي دوستانو، تاسو ویډیو تر اخره سره وګورئ او ویډیو مه سکپ کوئ. دوستانو راځئ ویډیو شروع کوو. تر ویډیو دمخه مو که زموږ چینل نه سبسکرایب کړی، لومړی زموږ دا ویډیو درسره ضرور لایک کړئ، ورسره بیا زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ، بیا بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې د نوټیفیکیشن په شان در ورسیږي. راځئ چې ویډیو شروع کړو. نو دوستانو، دغه رازونه چې دي که نه، د مسنجر پټ رازونه، تاسو په دغه مسنجر کې دغه رازونه تاسو درښایم. په لایټ مسنجر کې هغه کار نه کوي. نو تاسو به راسئ د مسنجر ته. کله چې مسنجر ته راغلئ، دلته زه اوس تاسو د یو څو پټ رازونه ښیم. اوس غواړئ چې چاته یو میسج ولېږئ. کله چې تاسو چاته میسج لیږئ، نو تاسو دغه میسجونه تاسو ته ښکاري چې دغه بغیر له کوم اپلیکیشن څخه د مسنجر کې لیږلي دي ورته. دې باندې کلیک وکړئ. دا ګورئ یو تحفه غوندې وه او دې باندې بیا کلیک وکړئ. دغه هم اور اخیستی ده که نه، اور بلیږي ورته، څنګو کې اور بلیږي، دا د هغه ده لیکل دي دوستانو. او دغه هم بیا دې لکه خوشحالي دغه لیکل مو ورته لیکلي ده، تاسو ته ښکاري. او اعلان چې ده که نه، بیا د زړه دي. نو دا څنګه تاسو کولی شئ؟ دغه ځینو ته ملګرو ته معلوم دي او ځینو ته هم بیا نه دي معلوم. نو دا تاسو څنګه کولی شئ؟ اول دغه چې کله تاسو غواړئ چې دغه شان چل وکړئ، تاسو به دا مسنجر را ډاونلوډ کړئ. دغه دوستانو اوس نوی اپډیټ شوی ده که نه، دا رقم ډیزاین کې ده دوستانو. مخکینی مسنجر چې و که نه، شین رنګ و، دغه اوس نوی مسنجر ده. که تاسو سره دا رقم مسنجر وي که نه، مخکینی دی، خو پروا نه کوي چې دا رقم ته تصویري وي. خو کله چې دغه چاته میسج لیکئ، دلته اوس مثال میسج لیږم، اوس ورته لیکم سلام، بیا ورته لیکم سلام. سلام که رقم ته پښتون تاسو ورته لیکئ، ورته لیکلی شئ. په څنګ کې یو آپشن راځي د سرچ، د ضربین غوندې نښان ده، په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته دوستانو تاسو ته څلور ډوله هغه راځي. یو چې دی که نه، د ډالۍ دی، یو د اور دی، او یو هم د مبارکۍ دی، یعنې خوشحالي ډزونه ورکړي که نه، خوشحالي ګلان او یو شی بل شی پوشین دي. او دلته اوس غواړم چې دا اور وله ورته ولېږم. تاسو ته ښکاري دوستانو، وینئ چې دغه اور وله ما ورته ولېږم. هغه ملګری به تاسو ته ډېر حیران شي دا څنګه تاسو وکړو. نو بیا تاسو بل څنګه کولی شئ؟ بل هم تاسو په دغه ډول سره کولی شئ. لکه اوس دغه د میسج یعنې د تحفې په شان تاسو ورته ولېږئ. کله چې دې باندې کلیک وکړئ دغه د ریسیپر. نو دوستانو، په دې سره تاسو څلور ډول ډیزاین کېده. یو هم بل بیا دغه ده، دغه باندې چې کلیک وکړئ، دغه ګورئ تاسو ته داسې هغه راوشیندي. نو دوستانو، دغه یو راز ښه او دوه رازه پاتې دي. که غواړئ دوستانو چې تاسو د بل چا د فسبوک هغه چاته چټ کوئ، نو هغه د بیکګراونډ دغه صفحه بدله کړي. دلته به تاسو راسئ، په دې آپشن باندې به کلیک وکړئ. دلته تاسو ته راځي تیم، په دې باندې به کلیک وکړئ. او دلته تاسو ته دوستانو ډېر نوي نوي آپشن کې شته دوستانو. دا کې نوي بیکګراونډ دی او دغه ځینو ته هم معلوم دی، ځینو ته بیا نه دی معلوم. دې کې ویډیویي شکل دی دوستانو، تاسو هر ډول ډیزاین ورته ټاکلی شئ. خو دې کې دوستانو رنګ هم شته، خو د ډیزاین دغه رنګ نه ده، دا ویډیویي شکل ده دوستانو. ډېر ښایسته ښایسته شیان کې دي، ډېر ښایسته بیکګراونډ لري دوستانو. تاسو هر ډول بیکګراونډ ورته بدلولی شئ. دلته تاسو ډېر رقم بیکګراونډ تاسو ته درکوي. بل چې د دوستانو بل ته که تاسو غواړئ چې یو چا سره میسج وکړئ، یو وخت لپاره، یو موقت وخت لپاره چې چا سره میسج وکړئ که نه، یعنې تاسو چاته میسج ولېږئ که نه، له هغه بیا وخت ورته ټاکلی شي چې دومره وخت باید ډیلیټ شي بیرته. دلته به تاسو راسئ، په دې آپشن بیا کلیک وکړئ او دلته بیا تاسو لاندې راشئ او په ګو ټو سکرېټ کنورسیشن په دې باندې به کلیک وکړئ. په دې چې کله کلیک وکړئ دوستانو، دلته اوس یو لایک ورکوم. نو دوستانو، چې کله تاسو دې څخه بېرته بېک ووځئ که نه،
دلته ګوره تاسو ته ښکاري دوستانو دوهم آی ډي هم دغه دوهم اکاونټ شو دوستانو. تاسو کلپ نشان ښکارېږي، کلپ نشان پکې باید تاسو په دې باندې چې کله کلیک وکړئ دوستانو، اوس تاسو غواړئ چې چا سره مسیج وکړئ که نه. زه غواړم چې چا سره مسیج ولیکم، اوس ورته لیکم زه سلام، سلام مې ورته ولیکه. دا یو موقت وخت لپاره دوستانو چې دا باید بېرته ډیلیټ شي. دلته تاسو ته ښکاري د یو دغې ساعت نشان ښکارېږي، په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته تاسو وخت ټاکلی شئ ورته چې دغه مسیج باید ورسېږي 10 سکنډه باید خپله وروسته باید خپله ډیلیټ شي. زما 10 سکنډه وخت ورته انتخاب کړ، بیا به زه دا مسیج ورته لیږم. هلته اوس چې کله دا مسیج ورسېږي که نه 10 سکنډه وخت بېرته راکمېږي. کله چې هغه ملګری دغه وګوري که نه چې مسیج راغلی ده 10 سکنډه بعد دا مسیج ختم شي، ډیلیټ شي دوستانو. ډیلیټ کېږي نو چې دغه مسیج ختم شي دوستانو، نه ښکاري دا څه شي دي. خو 10 منټه 10 منټه هر یو ساعت هم تاسو کولی شئ، یو ورځې ته 12 ساعتو ته هر څومره وخت چې تاسو ټاکلی ورته ټاکلی شئ. نو دوستانو دې سره تصویر هم دغه شی کېږي چې کله تاسو یو تصویر لیږئ که نه، مثال زه یو تصویر لیږم که نه، دا تصویر ما ولیږه، زه غواړم چې دغه یو تصویر ولیږم، دې ته هم 10 سکنډه وخت ورکړم. دا هم ګوره 10 دوستانو ما 10 منټه وخت ورکړی و، زه غواړم بل ته 10 سکنډه وخت ورکړم. دلته به راسئ 15 سکنډه وخت ورکړم، چې کله دلته راغلی بیا به دا به تاسو ورته سینډ کړئ. او وخت ګوره کمیږي دوستانو، چې کله دغه تصویر ورسېږي که نه نو هغه وخت کمیږي. دغه ته دوستانو د یو دې کې تاسو دوستانو ملګري سره چټ کولی شئ، هغه چټ بیا هغه ته نه ښکارېږي، یعنې هغه د موقت وخت لپاره، یعنې تاسو دې چټ ورسره وکړئ که نه چې تاسو دغه چټ بیا څوک ونه ګوري که نه، تاسو په دې طریقه سره دغه چټ له ملګري سره کولی شئ. او هغه ته بیا دا مسیج نه ښکارېږي چې دا مسیج ما سره څه شي لېږلي وو، یا څه شي ما سره لېږلي، خبرې را لېږلي، ویډیو ورلېږئ که تصویر ورلېږئ، هغه بیا وخت لري، هغه دومره وخت بعد بیا ډیلیټ کېږي. نو دوستانو دغه 3 پټ رازونه وو چې تاسو ته ما وښودل د مسنجر. هیله لرم چې دغه رازونه به ستاسو خوښ شوي وي. ویډیو درسره ضرور لایک کړئ چې له ملګرو پورې نور ملګرو پورې هم ورسېږي، او که ویډیو خوښه شوې وي له ملګرو سره هم شیر کړئ. نو تر بل ویډیو پورې به الله سپارم، ښې چارې ښه وختونه، الله مو مل شه.